نن زمونږ په دې لاهوري چرغه باندې حد تمام شوی و. ډېره زبردسته او خوندوره ذایقه وه. دا څنګه تیارېږي ټوله طریقه یې ته په دې ویډیو کې ښیم. که په دې طریقه تاسو لاهوري چرغه تیاره کړه ستاسو به ډېره زیاته خوښه شي. زما په خپله ډېره زیاته خوښه شوه ځکه چې ذایقه یې ډېره بهترینه وه. یو چرګ به راوالی صفا سوتره به یې وینځئ، ښه جوور کټس به پکې ووهئ په کومه طریقه چې په دې کې دا کټس ما ووهله. د هغې نه بعد به یو پتیله راوالی، هغې ته به یو بوتل سرکه ور واچوئ. دا چرګ به په دواړه طرف په دې سرکه کې ووهئ، تقریبا 10-15 منټ په دې سرکه کې دا تاسو پرېږدوئ. بیا به یو بل لوښی راوالی، هغې ته به ور واچوئ یو 2 چمچه سور مرچکې، اوږه به ورته ور واچوئ کومه چې پوډر شوي اوږئ، تیکه مساله به ورته ور واچوئ یو چمچ، ادرک به ورته ور واچوئ کوم چې پوډر شوي، تاسو ټکولی هم شئ کوم چې په بازار کې میلاویږي غوټې والا، دڼیا به ورته ور واچوئ. دا ټولې مسالې تقریبا ما یو چمچ ور واچېدې. بیا به ورته یو چمچ کورکمان ور واچوئ. د هغې نه بعد دانهدار به ورته یو چمچ مرچکۍ ور واچوئ کوم چې سور مرچکۍ، یوه به ورته انډه ور واچوئ. بیا به ماسته راوړئ، تقریبا یوه سمڅۍ ماسته به دې ته ور واچوئ. دا به بیا مکس کړئ ښه زبردست و. مالګه پکې زموږ نه یېره شوې وه، خو یو چمچ په دې ته بیا مالګه ور واچوئ. مالګه ورته موږ لږ وروسته ور واچوله. په دې کې به دا مالګه تاسو مکس کړئ. چې کله ستاسو مساله ښه زبردسته تیاره شي، بیا به دغه مساله راوړئ. مساله به راوړئ کومه چې موږ تیاره کړې وه، هغه به په دې چرګ د پاسه ور واچوئ. دې له به دا مساله ښه زبردسته ورکړئ. د دې چې کوم کټس دي هغې ته دا مساله ورسي. چرګ له مې هر طرف ته مساله ورکړه. دا به بیا تاسو تقریبا پرېږدوئ. که 1 غنټه ټایم دې د تاسو ورکړئ چې دا مسالې دا چرګ والي، نو ستاسو چې کومه چرغه ده هغه به ډېره بهترینه تیارېږي. که د دې نه ډېر ټایم ورکولی شئ نو هم بهتره ده، بده نه ده. زموږ چې کوم چرګ ماشاءالله هغه زبردست مساله شو او دې له به اوس مونږ ورکوو 1 غنټه ټایم چې دا مسالې والي. بیا به یو بله پتیله راوړئ، هغې ته به یو جیګ اوبه ور واچوئ. د سټیم بندوبست به وکئ. دې چرګ له به تاسو خپې وتړئ په کومه طریقه چې د دې د خپې ما وتړلې دغه شان به دې له تاسو د خپې وتړئ. نو یو جیګ اوبه مې دې پتیلې ته ور واچولې. بیا به سټیم راوړئ. که ستاسو سټیم نه وي نو تاسو ځان نه څه جوګاړ هم جنګولی شئ. ما خو دا لوښی راواغستو او دا مې په دې پتیله کې کېښودو ځکه چې دې نه تب بره راوځي. یو ځل به بیا دې چرګ له غوپه ورکئ په دې مسالو کې. بیا راوړئ په دې سټیم د پاسه به یې کېدوئ. بیا به د پتیلې نه هر طرف ته ښه زبردست اوړه تاو کئ. اول به دې له مونږ ورکوو سټیم. تقریبا 1 غنټه به دا مونږ په دې سټیم باندې ږدو چې دا په اور باندې اول ښه زبردست پوخ شي. وروسته به دا بیا مونږ په غوړو کې فرای کوو. دغه پتیله مې راوړه، په اور د پاسه مې کېښوده او په دې پتیله باندې تاسو بیا یو خښته 2 هم ایښودی شئ چې په دې کې تپ راجمع شي او چرګ پکې ښه ښکلی پوخ شي. تقریبا 1 غنټه یې وشوه. زمونږ چرګ چې کوم دی هغه تیار شوی دی. دا به اوس تاسو ته ښایو چې زمونږ چرګ څنګه تیار شوی دی. نو ماشاءالله چرګ ښه بهترین تیار شوی و په سټیم باندې. څنګه چې تاسو ته ما وي دې له به تاسو ورکوئ 1 غنټه ټایم. اور به پسې ډېر نه روکوئ، ښه په نارمل اور باندې دا تاسو پخولی شئ. د هغې نه بعد بیا یو کړی په اور د پاسه کېدوئ او یو 4 سمڅۍ غوړي به ور واچوئ. بیا به دا چرګ راوړئ، په دې غوړو کې به یې کېدوئ چې دا په دې کې سور شي. تقریبا 4-5 منټه به دا تاسو په دې غوړو کې سور کوئ چې دې دا مسالې ښه ښکلې پخې شي. بیا به په سمڅۍ لږ غوړي راوړئ او په دې چرګ د پاسه بیا ور اچوئ چې دې کله دا یو سیټ پوخ شي، دا بل سیټ به بیا تاسو غوړو ته ور مخامخ کئ چې دا په غوړو کې پوخ شي. نو ماشاءالله زموږ د چرګ نه ډېره بهترینه خوشبو راتله ځکه چې په دې کې نن موږ ډېرې بهترینې او زبردستې مسالې اچولې وي. چرګ به ښه زبردست فرای کئ. بیا به راشو جان ډرای فروټ سینټر ته. ماشاءالله د ملګرو مینه محبت ډېر زیات سیوا دی. دغه ملګرو موږ ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې د جان ډرای فروټ سینټر وزټ کئ. آنلاین ډېر ملګري سوداګانې غواړي، نو که تاسو ډرای فروټ پکاري تاسو وزټ کولی شئ. جان ډرای فروټ سینټر کلپاڼي بازار زیارت تالاش نېشنل بینک ته په اپوزیټ کې بدیر لور کې زموږ دکان دی. ډرای امونه، ډرای الوچۍ به هم تاسو ته اوس زموږ په دکان کې میلاویږي. په دې بورډ کې زموږ نمبر هم شته دی، تاسو د دکان وزټ هم کولی شئ. آنلاین هم تاسو سودا کولی شئ. نو فاینلی زموږ چې کوم چرغه وه لاهوري هغه ښه مکمل تیاره شوه. ډېر بهترین لوک ورکوي. تاسو خامخا په دې طریقه باندې یو ځل دا چرغه پخه کوئ، بیا به ستاسو ډېره زیاته خوښه شي. ماشاءالله چرګ چې کوم ډېر بهترین تیار شوی و. د دې غوښه نه ډېره کلکه وه او نه ډېره نرمه وه، ښه زبردست پوخ شوی و. نن که موږ د دې د ذایقې خبره وکړو، دې په ذایقه باندې مکمل حد تمام شوی و. که ستاسو زموږ نننۍ ویډیو خوښه شوي لایک کمنټ شیر ولا ورکئ. ډېره مهرباني.